هلمند ولایت کې د خان خیریه بنسټ له لوري 613 بېوزله او یتیمو زده کوونکو ته 6 ډوله قرطاسیه لکه بسته، قلم، کتابچه، پنسل پاک او پنسل تراش په مرکز لښکرګاه ښار او ولسوالیو په 5 ښوونځیو او یوې دیني مدرسې کې توزیع سول. یا د قرطاسیه د هلمند ولایت مرکز لښکرګاه ښار غازي امان الله خان علي لیسې، ناوې ولسوالۍ په خواجه بابا ابتدایي ښوونځي، د ناوې ولسوالۍ د باسولانو ابتدایي ښوونځي او د ناوې ولسوالۍ د لنډي شاخ ابتدایي ښوونځي، د چانجیر علي لیسې او یوې دیني مدرسې کې پر زده کوونکو وویشل سول. هلمند کې د خان خیریه بنسټ ولایتي مسؤل وکیل احمد بارکزي سکون راډیو سره د مرکې پر مهال وویل یادې مرستې به د خان خیریه بنسټ له لوري دوام ولري او راتلونکي هم خیریه پلانونه په پلان کې لري ترڅو یې د خپلو غریبو او اړمنو هیوادوالو لپاره ترسره کړي. په دې کې موږ 6 کلمه مواد لرو چې بسته، قلم، کتابچه، پنسل، قلم تراش او پنسل پاک شامل دي. د په تعداد د 610 شاګردانو سره مو دغه کومک وکړي او دا لړۍ به انشاءالله نور هم د خان خیریه بنسټ له خوا څخه دوام ولري. د خان خیریه بنسټ ټول ټیم که په کندهار کې دی، هلمند کې دی، که په روزګان کې دی، نو موږ د دې ترڅنګ چې د معرف سره خپل مینه ښودلې ده، زموږ د خان خیریه بنسټ مسؤل او زموږ بنسټ او زموږ همکارانو د دې ترڅنګ مو پر ځینو بنیادي کارو باندې کار کړی دی او ځینې هم روان دي، لا په لاس کې روان دي، جریان لري چې موږ د پل د جوړېدو شاهدان او همدا شان موږ اوس په نادعلي ولسوالۍ کې مسجد شریف نوی جوړوو، انشاءالله په ډېر لږ وخت کې بیا کار شروع شي. زموږ دا مرستې به نورې هم دوام ولري، نه یوازې خوراکي توکو ترڅنګ بلې د خلکو ته د کار زمینه سازۍ په بخش کې، د معرف په بخش کې او نورې داسې نورې مرستې هم دوام زموږ ولري. بل لور ته بیا د چانجیر د علي لیسې مدیر عبدالمنان شهید زاده د سکون راډیو سره د مرکې پر مهال وویل د یادو مرستو څخه خوښ دي او د نورو خیریه بنسټونو او مؤسساتو څخه هم غوښتنه وکړه ترڅو تعلیمي برخو کې د زده کوونکو سره مرستې وکړي. د خان خیریه بنسټ د خوا څخه قرطاسیه کومک وسوه چې په هغه کې 6 کلمه مواد وه. دا ډېر ښه شوي دي چې دا شاګردانو سره مرسته کېږي. دا د یتیمو غریبو شاګردانو سره لوی کومک دی ځکه چې په دا ټولنه کې دا شاګردان شته چې هغه د خپل قلم و کتاب و کتابچې و کاغذ توان نه لري. دا پروسه ډېره ښه پروسه ده. د نورو خلکو څخه، تجارانو څخه، بنسټونو څخه، مؤسساتو څخه موږ دا هیله کوو چې دا رقم پروګرام و پروسه په کار واچوي چې دلته د شاګردان سره کومک وشي. نور دا د په آینده کې ژمی را روان دی، د دوی دپاره د البسې کومک وشي، د بوټو کومک وشي. هلمند کې داسې مهال د خان خیریه بنسټ له لوري د 613 تنو ماشومانو سره د قرطاسیې مرسته کیږي چې تر دې مخکې هم د یاد خیریه بنسټ له لوري دا ډول مرستې ترسره شوي دي او لا هم دا ډول مرستو ته زیاته اړتیا لیدل کیږي. حفیظ احمد نصرت، سکون راډیو.